علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې ویډیو کې درته د فیسبوک داسې یو زبردست فیچر ښایم، یعنی که چیرته تاسو وفات شئ، ستاسو له مرګ څخه وروسته د فیسبوک څوک استعمال کوي. ډېر زبردست فیچر فیسبوک لانچ کړی دی چې ستاسو له مرګ څخه وروسته د ستاسو فیسبوک څوک استعمال کوي. نو که ویډیو مو خوښه شوه ویډیو ته لایک ورکړئ، زما چینل سبسکرایب کړئ، صفحه در سره لایک کړئ، ځکه چې موږ هره ورځ دا زبردست ویډیو تاسو ته اپلوډ کوو. ورځو د ویډیو په لور باندې اول به تاسو خپل فیسبوک اوپن کړئ. کله مو چې فیسبوک اوپن کړ نو دلته څخه وروسته به تاسو ورشئ درې ډاټ، دا درې نقطې چې کومې دي بره په سر کې، پر دې به کلیک کړئ. کله مو چې پر دې باندې کلیک کړ نو له هغې څخه وروسته به تاسو دا سیټینګ اینډ پرایوسي ته به ورشئ. کله چې سیټینګ اینډ پرایوسي باندې به تاسو کلیک کړئ، له هغې څخه وروسته به دوباره بیا سیټینګز ته ورشئ او دلته به ورته دا به سکرول ډاون کړئ. دلته لیکلي دي اکاونټ اونرشپ اینډ کنټرول، پر دې به کلیک کړئ. کله چې پر دې کلیک کړ نو دلته راځئ memorization setting په سر کې چې کوم دی decide what happened to your account after you pass away. وای فیصله وکړئ کله چې تاسو مړ شئ نو ستاسو د فیسبوک څوک استعمالوي. پر دې به کلیک کړئ. کله مو چې پر دې باندې کلیک کړ نو پر سر کې لیکلي about account memorization، دا هغه سیټینګ دی کله چې تاسو وفات شئ نو فیسبوک داسې یو سیټینګ دلته پرېښی دی چې ستاسو د مرګ نه وروسته دې ستاسو فیسبوک څوک کنټرول کړي. ټول فیسبوک نشي کنټرولولی، خو که چیرته تاسو وفات شئ نو ستاسو تصویر بدلولی شي په فیسبوک کې، ټیګ بندولی شي او لږ څه نور هم اجازه ورکوي فیسبوک چې بعضې سیټینګ دی هغه ورباندې اپلای کېږي. له دې څخه وروسته چې کله راشئ دلته نو تاسو به چوز لیګزي کنټینټ باندې کلیک وکړئ. کله چې په لیګزي کنټینټ باندې تاسو کلیک کړئ نو دلته وایي چوز سم ون ټو لوک آفټر یو account after you pass away they will be able to، یعنی دلته هغه کس تاسو انتخاب کړئ چې غواړئ ستاسو د مرګ نه وروسته د ستاسو اکاونټ استعمال کړي. دلته کوم کارونه کولی شي، هغه ستاسو فیسبوک صفحه بدلولی شي، فیسبوک پوسټ بدلولی شي، پوسټ ورباندې کولی شي او پوسټ ډیلیټ کولی شي، ټیګ ریمو کولی شي او دوستانو چې کوم خلک تاسو ته ریکویسټ لیږي هغه کنفرم کولی شي او پروفایل تصویر چې دی دا اپډیټ کولی شي. نو دغه به تاسو هغه کس چې تاسو دلته ورته ټاکئ هغه ته به فیسبوک دغه اجازه ورکړي ستاسو له مرګ نه وروسته. نو تاسو به دلته په نیکسټ باندې کلیک کړئ. کله مو چې پر نیکسټ باندې کلیک کړ نو دلته وایي چوز فرینډ، تاسو هغه کس ورته انتخاب کړئ چې ستاسو د مرګ نه وروسته دې ستاسو اکاونټ استعمال کړي. نو دلته ورته زه نوم ورکوم، هغه نوم هغه کس چې تاسو غواړئ چې ستاسو فیسبوک استعمال کړي نو هغه به تاسو ورته ورکړئ. زه دلته یو نوم ورته ورکوم. هر یو کس چې تاسو وغواړئ دلته سرچ کولی شئ او هغه ورته انتخاب کړئ. ما ورته دلته دغه یو نوم انتخاب کړ. له دې څخه وروسته به تاسو پرسنټ باندې کلیک کړئ. نو کله چې تاسو پرسنټ باندې کلیک کړئ نو فیسبوک به دغه کس ته اجازه ورکړي چې ستاسو په فیسبوک کې چینجز راولي وروسته له ستاسو د اجازې څخه. نو که چیرته تاسو غواړئ چې سینټ یې کړئ، اوس ضرورت نشته، زه نه غواړم چې سینټ یې کړم. نو که چیرته تاسو غواړئ همدغه طریقه ده، تاسو بیا پرسنټ باندې کلیک کړئ. کله چې پرسنټ باندې کلیک کړئ نو هغه ته به ریکویسټ لاړ شي او هغه به اکسپټ کړي. کله چې اکسپټ کړي نو هغه کولی شي چې یو څه چینجز تاسو په فیسبوک کې راولي. نو زه اوس کینسل کوم، ضرورت نشته، ما کینسل کړ او دا ریمو کوم، لیګزي کنټینټ بیرته ریمو کوم. نو دا چې ستاسو له مرګ څخه وروسته دې څوک ستاسو فیسبوک استعمال کړي. یعنی که چېرته فیسبوک ته اندازه ولګي چې تاسو وفات شوي نو ستاسو فیسبوک اکاونټ دی اتومیټک ډیلیټ کړي. نو هغې دپاره هم آپشن شته دی، دلته لیکلی ډیلیټ اکاونټ آفټر ډیت. if you don't want your Facebook account to be memorized after you pass away you can request to have your account permanently delete. نو که چیرته فیسبوک ته اندازه ولګېده چې تاسو وفات شوي نو هغوی به فورا ستاسو اکاونټ ډیلیټ کړي که تاسو په ډیلیټ آفټر ډیټ باندې کلیک وکړئ.
نو دا هغه د فیسبوک هغه معلومات چې په دې اړه به 99% خلک هم نو خبر چې فیسبوک داسې یو فیچر لري. نو که چېرته زما چینل مې نه وي سبسکرایب کړی، زما چینل د سره سبسکرایب کړئ، پیج د سره لایک کړئ او نور زبردست ویډیوګانې پکې لیدلی شئ. امید لرم زما دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. تر بلې ویډیو د الله په امان.